الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم صدق الله مولانا العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. زما عزتمندو قدرمندو الله جل جلاله ومونږ تاسو باندې فضل او کرم وکړو دا مبارک او قدرمند میاشت ته موږ راورسولو دی په موږ باندې راوستله. بیا په دې میاشت کې یو عمل دی چې هغې ته تراویح ویلی کېږي. نو نن به انشاءالله العزیز په دې خپرونه کې د تراویح باره کې یو چند خبرې ستاسو په مخ کې عرض کوم. د تراویح باره کې خو اول خبره دا ده چې د تراویح حکم څه دی او حکم څه لري. د تراویح حکم سنت دی. نو جو حکم سنت ته نو آیا دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ثابت دي او کنه دي؟ بالکل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه په خپل ژوندۍ مبارکه کې ثابت دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کړي دي لکه د بخاری حدیث ته چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو شپه راووته په جماعت سره وکړولې او 20 رکعات یې کړي دي. بالکل د مصنف ابن ابي شیبه په روایت کې مشته دي. په دویم ورځ هم وکولې او په دریم ورځ هم وکولې په څلورم ورځ باندې راونه وته. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم سبا ته تپوس کوي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو هم بیګا ډېر مستعد ناست مو خو تیار او تاسو راونه وتلې. نو نبی رسول الله سلام ورته فرمایل چې په ما د زه د دې ویرې د وجې نه راونه وتم چې تاسو دا درې ورځې دومره عجیبه طریقې سره اهتمام وکړو زه وویرېدم چې تاسو باندې چېرته فرض نشي. نو نبی رسول الله سلام په خپله باندې کړي دي تراویح کړي دي. یو څو روایت نور هم شته دی. یو روایت کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم خلکو ته تراویح کولو لپاره ترغیب ورکوه. دویمه خبره په تراویح کې دا تاسو ته عرض کړم چې آیا تراویح 8 رکعاته دي که 20 رکعاته دي؟ تاسو ته ما مخکې وویل چې نبی صلی الله علیه وسلم نه تراویح 20 رکعاته د نبی صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي. مصنف ابن ابي شیبه کې روایت دی. همدغه رنګې نور روایت هم شته دی. بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په وخت کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ابی بن کعب رضی الله تعالی عنہ جمع د مخکې کړی دی او په جماعت باندې 20 رکعات کړي دي او 3 رکعات وتر کړي دي. د حضرت عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنہ د وخت نه ونیسه بیا تر دا نور خلفا چې کوم دین شوي دي که بیا د هغه نه بعد حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ راغی که حضرت علی رضی الله تعالی عنہ راغی هغوی هم ټول 20 رکعات کړي تر حین د امام ابو حنیفه رحمه الله پورې چې امام ابو حنیفه رحمه الله هم د 20 رکعاتو قایل او 20 رکعات یې کولې. حتی تر دې پورې چې کتابونو لیکلي دي چې د کوفې والا ټول د 20 رکعاتو په تایید کې و 20 رکعاته تراویح چې کوم دی دوی منلې. حتی تر دې پورې چې ائمه ثلاثهونه د ټولو نه د 20 رکعتونو تراویح روایت منقول دي. صرف د امام مالک رحمه الله نه د 36 رکعتونو روایت چې کوم دی منقول شوی دی. باقي نور ټول ائمه چې کوم دی د 20 رکعتو قایل دي. 1400 سال کې په دې 20 رکعتو کې هیچا هم اختلاف نه وکړی. لیکن د 1800 عیسوي نه بعد په هندوستان کې یوه ډله پیدا شوه چې هغې ته اوس وخت کې موږ اهل حدیث وهابیان وایو. دوی چې کوم دی د 20 رکعتو نه عدول وکړو. دوی وویل چې نبی علیه الصلوۃ والسلام 8 رکعاته کړي دي او تراویح 8 رکعاته دي. تر حین د دې پورې هم چا هم دې کې اختلاف نه وکړي. اوس راځئ چې دوی د 8 رکعاته ولې وایي او استدلال د کوم ځای نه کوي. دوی د 8 رکعاته وایي د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها نه د روایت نه استدلال کوي چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها نه تپوس وکړو چې د نبی صلی الله علیه وسلم مونږ څرنګه په کور کې تپوس وکړو. حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم په رمضان کې او بغیر د رمضان کې 11 رکعات کول. نو زمونږ د اهل حدیث او وهابیانو په دې روایت باندې استدلال نیسي
چې دې کې اته رکعاتو تراویح هم ذکر دی. نور صریحي روایت په دې خبره باندې چې تراویح لفظ د تراویح پکې او رمضاني پکې نو داسې روایت نشته دی او کوي نو فقط یو دوه روایتونه شته دی هغه ضعیف دي. نو راځي چې د دې حدیث نه جواب وکړو. د دې حدیث نه جواب دا دی چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته د تپوس ضرورت نه و، خو دوی چې تپوس کوو ځکه چې تراویح خو په جماعت باندې کېږي، جماعت خو بهر کېږي د کور نه، نو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم ته د تپوس ضرورت نه و. خو صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم تپوس کوو د تهجد او د قیام اللیل په باره کې چې د نبي علیه الصلاۃ والسلام په کور کې د مونځ څه معمول دی. نو دا حدیث په دې باندې حمل دی ځکه صحابو ته خو د بهر زندګۍ د نبي علیه الصلاۃ والسلام هر څه ورته معلوم و. نو دا و د تراویح هغه دویم بحث چې تراویح 20 رکعات دي او که 8 رکعات دي. نو تراویح چې کوم دی په اتفاق د ائمه ثلاثه او څوارلس کاله د امت مسلمه په دې متفق چې تراویح 20 رکعات دي، خو مګر د 1800 عیسوي نه بعد یو ډله په هندوستان کې پیدا شو چې اوس وخت کې موږ ورته اهل حدیث او وهابیان وایي چې دوی عدول وکړه د ټولو ائمه او مجتهدینو نه. دوی وفرمایل چې تراویح 8 رکعات دي او د دې حدیث ته استدلال کوي او دا حدیث چې کوم دی مونږه د دې نه جواب وکړو. راځو اوس دې خبرې ته چې تراویح 20 رکعات دي مونږ سره ډېر شي احادیث موجود دي. لکه ما تاسو ته مخکې عرض وکړو چې نبي علیه الصلاۃ والسلام په خپله باندې 20 رکعات کړي دي او موجود دي. مصنف ابن ابي شیبه دا روایت راخیستی دی او د امام ابو حنیفه رحمه الله نه هم دا روایت موجود دي، نور صحابو نه هم موجود دي. هغه حین تر دې چې امام شافعي رحمه الله روایت امام ترمذي رحمه الله نقل کړی دی. امام ترمذي رحمه الله فرمایي چې امام شافعي رحمه الله فرمایي چې موږ خپل متقدمین په 20 رکعات تراویح باندې موندلي دي چې هغوی 20 رکعات تراویح کوي. اوس راځي اوس به دا خبره وکړو چې په تراویح کې ختم کول څرنګه دي او څه حیثیت لري. په تراویح کې ختم کول هم سنت دي او ښه خبره ده، خو بیا یو څو کمزوریانې مونږ دلته کوو. هغه دا ده چې ختم مونږ کوو نو ختم په مونږ باندې تادیره ولګي، مونږ یې په 6 ورځو کې وکړو یا شبینې کوو یا د 10 ورځو کوو. نو دا شیونه دا مناسب نه دي. مناسبه خبره دا ده چې ختم دې په داسې طریقه باندې وکولی شي چې مبتدیان هم درپسې تنګ نه شي او په کوم چې صفات لازمه دي او وغیره نور د تجویدي امور دي په قرآن مجید کې چې د دې ټولو خیال وساتل شي په داسې انداز سره وویلی شي چې د قرآن مجید د حروفو د هر څه د قواعدو هر څه خیال وساتل شي، په داسې انداز سره وویلی شي نو باعث د ثواب به وي. او که په داسې انداز سره ونه ویلی شي نو د الله جل جلاله د قول نه به خلاف لازمیږي چې ورتل القرآن ترتیلا. الله وایي ټهر ټهر کې پړو، سلو سلو وایي، په مزه مزه وایي، د تجوید د قواعدو مطابق وایي. نو د دې نه پکې عدول راځي نو هغه باعث د ګناه هم ګرځېدلی شي. اوس دا خبره چې آیا شبینه جایز ده او که نه ده، نو شبینه دوه معنی لري. یوه معنی دا لري چې په یوه شپه کې ختم وکړي او دوهمه معنی دا لري چې په 3 شپو کې ختم وکړي. نو دا د 3 شپو ختم چې کوم دی دا جایز دی او د 1 شپې ختم چې کوم دی دا جایز نه دی. هر چې خلک په استدلال کې د امام شافعي رحمه الله خبره کوي چې امام شافعي رحمه الله چې کوم دی په یوه شپه کې به ختم کولو، امام شافعي رحمه الله او د امام ابو حنیفه رحمه الله نور اکابرو باره کې چې دا روایات راځي چې دوی به په یوه شپه کې قرآن مجید ویلو، نو دا د دوی کرامت دی چې په ښه انداز ورتل القرآن ترتیل خیال پکې ساتي، نو په یوه شپه کې په هغه ترتیب سره نه ویلی کېږي. نو دغه اقوال دغه به موږ محمول کو چې دا د دوی کرامت دی. بل په دې وخت کې زما ډېره ګیله راځي د خپلو علماو ملګرو نه، دوی چې کوم دی یو 2-3 کوتاهیانې کوي او کوتاهي دا وي چې دوی کاري ګوري نو چې دا کاري د سنتو مطابق جوړ دی او که نه دی. اکثر یو داسې وشي چې مونږ کوم کاري مخته کوو نو د دې کاري ګیره مبارکه نه وي. نو دې باره کې چې کوم دی ډېر فتاوی موجودې دي، لکه مفتي فرید رحمه الله او داسې نورې فتاوی موجودې دي چې چا چې ګیره وهلې وي هغه پسې مونځ مکروه تحریمي دی. همدغه رنګې احسن الفتاوا کې رشید احمد رحمه الله لیکلي دي چې یو سړي د روژې نه مخکې ګیره وهله خو روژې ته توبه وویستله نو په ده پسې هم د 2 وجو نه مونځ مکروه تحریمي دی، نو ده پسې هم دا مونځ نه دی کول پکار. اوس زمونږ علماء کرام زمونږ ملګري په دې کې کوتاهي کوي چې هغه کاري مخکې کي چې د هغه ګیره مبارکه نه وي. دوهمه کوتاهي دی چې زمونږ د علماء کرام په دې کاریانو پسې خپله ولاړ وي، خو دوی کاریان ته په دې باندې تنبیه نه ورکوي چې ای کاري مبارکه
تاسو چې په دې کم انداز باندې دا قرآن وایي او کم سپیډ باندې وایي نو داسې نه دی پکار. عوام معاشره هم دې پسې ګرځي چې کوم ځای کې لږې تیزې تراویح کېږي نو هلته مونږ ځان نسو. ولې دا کاري چې کوم دی په رپټ باندې لګیا دی، میزایل کاري صاحب دی او زر تراویح ختمېږي، نو عام معاشره او عام عوام هم دې پسې ګرځېږي. نو دا شیونه غیر مناسب دي په تراویح کې. نو مخکې مونږ ذکر کړي وو چې د روژې ډېر فضایل دي، بیا هم دا ذکر کړه چې د روژې تراویح چې کوم دی دا د یو فضیلت والا عمل دی. نو مونږ ته پکار ده چې قرآن مجید هم په ښه طریقه پکې وایو او تراویح هم په ښې طریقې سره وکړو چې باعث د ثواب وګرځي. او دا روژه زمونږ سره چانس دی، الله جل جلاله چانس را کړی دی چې په دې روژه کې په الله جل جلاله باندې مونږ ځان وبخو. تر بلې خپرونې پورې ما سره اوسئ، انشاءالله نور مسایل هم تاسو ته وړاندې کېږي. والسلام.